نیت زمونږ دپاره دا دی دوه رکعته واجب سره د واړو تکبیرونو یا سره د شپږو واړو تکبیرونو دوه رکعته واجب سره د شپږو واړو تکبیرونو په دې زر وخت د دې زر امام ته کوي خاص توقات لره محمد کابي شریف ولیک الله اکبر. او د مونځ طریقه چې کله امام الله اکبر وي د هغې نه بعد ثنا ویل سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا اله غیرک. د هغې نه بعد درې تکبیرات الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر. से गुर्बत के लिए खास है रमजान, हर साहिब ईमान की मीरास है रमजान। मोमिन है तो हर पल को कुव्वत से गुजारे। څوک په سب کې ناست دي دوی ته الله رب العزت مستقیم د مونځ اجر ورکړي. راځئ خدای پاک مو د خوږ ایمان خوشحاله کړه. فرشتو باندې الله رب العزت قهر دي ستاسو پوهه ده. تاسو پالي کپړې اغوستي ځان مو پاک کړی د کور د کارونو نه مو ځان کارمند راغلي یو. راځئ صفونه کې خوشحاله او شوکت سره کښېنئ محترمو. د مکروه نه ځان بچ کړو او معاشره د اسلام چې کوم څیز نه خوښوي د هغې نه ځان بچ کړو. لکه دا ګیمونه کول او د دغه په وخت کې د عبادت په وخت کې چې کله فرض پرسته کوو خو هم د نفوذ کوو او شرط په کې هېڅ هغه جایز چې کوم دي دویم چې کله شریعت نه خوښوي او معاشره کې یو کار نو د هغې نه ځان بچ کول. الحمدلله رب العالمین. سپونو سیده که مولانا صاحب د اختر د مونځ مطابق دا څه ده چې لازمي ضروري خبرې دي انشاءالله مونځ به وشي او د خطبې نه بعد به انشاءالله ټولې طرفونو اجازت وي مونځ به وشي په سلیقه او کار سره د هغې نه پس به بیا دعا وشي بیا د خطبې وشي بیا خطبې به وورو د الله ذکر ثنا به پکې بیانېږي د نبي علیه السلام د درود شریف به ویل کېږي او مونږ ته پکې خبرې کېږي چې دا کوئ دا مه کوئ. خطبه به وورو د هغې نه پس طرفونو بیا وکړي انشاءالله. ماشاءالله الحمدلله. کوم ملګري چې ولاړ دي دې صفونه انتظام وکړئ مخکې ځان ته را صفونه را پوره کړئ. د مونځ ترتیب بیانوم. د مونځ طریقه نیت د مونځ دپاره دا دی دوه رکعته واجب سره د واړو تکبیرونو یا سره د شپږو واړو تکبیرونو دوه رکعته واجب سره د شپږو واړو تکبیرونو په دې زر وخت د دې زر امام ته کوي خاص توقات لره محمد کابي شریف ولیک الله اکبر. دا خو موږ په ژبه باندې وایو. د دې نه علاوه اصل نیت خو د زړه نه دی. ستاسو دا راتګ دلته د دوو رکعتو واجب دپاره د امام په طریقه باندې انسان نیت دغه استحضار په زړه کې راشي چې په ژبه باندې اظهار ونه شي نو هم د دا نیت د ده دپاره کافي وي. په دوه رکعته واجب سره د شپږو واړو تکبیرونو په دې زر امام ته په دا زړه کې راوستل یا په ژبه باندې وي دغه د دې دپاره نیت شي. او د مونځ طریقه چې کله امام الله اکبر وي د هغې نه بعد ثنا ویل سبحانک اللهم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا اله غیرک. د هغې نه بعد درې تکبیرات الله اکبر دې سره لاسونه اوچتول بیا غوړندو بیا دویم پېرې الله اکبر بیا لاس اوچتول او غوړندو درېیمه پېرې بیا الله اکبر د هغې نه بعد بیا په نامه باندې لاس کېښودل امام قرات وکړي سورې فاتحه ووایي سورت ووایي د هغې نه بعد رکوع کې یو رکعت پوره شي. دویم رکعت کې چې کله بیا امام راپاڅي سورې فاتحه وویلي سورت وویلي د رکوع نه مخکې درې تکبیرات لاس وړل غوږونو ته او بیا پرېښودل په درېیم تکبیر باندې لاس وړل او په څلورم باندې بیا رکوع ته راتلل او بیا دغه شان دا رکعت پوره کړي سلام وګرځولي چې د هغې نه بعد به انشاءالله اجتماعي دعا کېږي او د دعا نه بعد به بیا خطبه کېږي. د اختر خطبه ټول سنت دي اورېدل یې واجب دي نو د دې نه اعراض نه وي ټول پکار. په دغه وجه باندې د دعا نه بعد به خطبه کېږي د خطبې نه بعد به انشاءالله بیا ټول ته اجازت وي. صفونه برابر کوي.
نیت الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقال أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر دعا نبات إن شاء الله خطبه الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه إله العالمين زمن دعاء اختر دربار کی قبول کی وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين.
الحمد لله تفريق الأحوال وتخفيف الأثقال. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم الفطر ركعتين لم يصل قبلها ولا بعده. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يعدو يوم الفطر حتى يأكل ثمرات ويأكلهن وترا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى فأول شيء يبدأ به الصلاة ثم ينصرف ويقوم مقابل الناس والناس جلوس على صفوفهم فيعظهم ويوصيهم ويأمرهم وإن كان يريد أن يقطع بعثا قطعه أو يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر يصلون العيدين قبل الخطبة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال شهدت الصلاة مع النبي صلى الله عليه وسلم في يوم عيد فبدأ بالصلاة قبل الخطبة بغير أذان ولا إقامة فلما قضى الصلاة قام متكئا على بلال فحمد الله وأثنى عليه ووعظ الناس وذكرهم وحثهم على طاعته ومضى إلى النساء ومعه بلال فأمرهن بتقوى الله ووعظهن وذكرهن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى فمر على النساء فقال يا معشر النساء تصدقنا فإني بريتكن أكثر أهل النار. فقلنا بما يا رسول الله؟ قال تكسرن اللعن وتكفرن العشير ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب لود الرجل الحازم من إحداثنا. قلنا وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله؟ قال أليس شهادة المرأة نصف شهادة الرجل؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان عقلها. قال أليس إذا حالت لم تصلي ولم تصب؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان دينها. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان اليومان؟ قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أبدلكم الله بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج إلى العيد ماشيا ويرجع ماشيا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج إلى العيد رجع في غيره. وعنه أنه أصابهم مطر فصلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العيد في المسجد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عن عطاء مرسلا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خطب يعتمد على عنزة اعتماد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم نوّل يوم العيد قوسا فخطب عليه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن أبي الحويرث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إلى عمر بن حزم وهو بنجران عجل الأضحى وأخر الفطر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سئل ابن عباس أشهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيد؟ قال نعم. خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى ثم خطب ولم يذكر أذانا ولا إقامة ثم أتى النساء فوعظهن وذكرهن وأمرهن بالصدقة فرأيتهن يحين إلى آذانهن وقلوبهن يدفعن إلى بلال ثم ارتب هو بلال إلى بيته الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال أخبرني جابر بن عبد الله ألا أذان للصلاة يوم الفطر حين يخرج الإمام ولا بعد ما يخرج ولا إقامة ولا نداء ولا شيء لا نداء يومئذ ولا إقامة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرا للصيام من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث مناديا في فجاج مكة إلا إن صدقة الفطر واجبة على كل مسلم ذكر أو أنثى حر أو عبد صغير أو كبير مدان من قمح أو سواه أو ساع من طعام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تمہارا طرف میں دور ہوتا مبارکی خدا تم پوری نبی دری خیال سافر شو مبارکو وقت تارا ہون کرش او متفقل والا وآخر پیری. السلام علیکم. ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله اختر منځ شو او ټول مسلمانانو ته مسلم امت ټول ته په جو باندې اختر مبارک شه. ماشاءالله ماشاءالله الحمدلله اختر منځ شو او ټول مسلمانانو ته مسلم امت ټول ته په جو باندې اختر مبارک شه. السلام علیکم زهیر بھائی اختر مبارک شه اختر مبارک شه. را روان کا الله ان شاء الله او د روان اختر لبا کوشش کوو چې هماره کلی کې کم کس نه یو خو ځای کولا نغم ته مو یو روډ دی را روان لوی اختر کې هغه بدل تر پاتو ان شاء الله چې ټول ان شاء الله چې ټول مو سره یو ځای مهرباني ان شاء الله دا کوشش پر ریکارډ باندې اورور سره ملاویږو او د دې کلی د پاره دا ډېر سخت خدمات دي او هغه یونین یو تنظیم جوړ کړی دی باقي کوم دا ډېر خدمات دي او زه باقي کې شرمندګي سره دا کوم چې هغه د درې ځلمات دا کړی او زه د خپل مسؤلیت وجه د خپل اخلاق وجه هغه سره ما شرکت نه کړی غور سره موږ سره موجود. السلام علیکم اختر مبارک شه اختر روزي تراویح منځونه او تاسو خدمات مبارک شه.
او د را روان اختر کې به ان شاء الله قرباني اختر کې کوشش کوو چې کوم کلی کې د کلی کې کم کار خطبه کول هغه مسلمان دی هغه هم دې کډمه تر باندې ان شاء الله او ګړې تنظیم ته برابرو ټول مسلمانانو ته او د دې غټه مجموعه وي ان شاء الله طرف نه اختر مبارک شه مننه یو ځای پر منور کلی طرفنا ټول مسافرو ته کلیوالو ته د اختر مبارکي ټول ته مبارکي اختر دا خوشاله ټول ته ډېر مبارک شه دا کومونه چې په سعودي کې په دوبه کې او په اورسیز کې په یورپ کې چې دا ویډیو ګوري هغه ته میسج ورکول غواړي مسافر دی الله پاک دې خپل وطن خوشاله باندې راوړي امين اختر دا مبارکه قبول کړي ډېر مهرباني کاکي ته به کې سوای کاکي سترګې چاته دي